د پښتنو زمکه بسا فصلونه وټوکوي څوک پکې جنگ او څوک پکې جنگ جوړوي څوک پکې سنگر جوړوي وخت چې پما د احسان کوي نو داسې کوي مان سرمنو باسی مالا تی صادر جوړوي داسې څوک نشته چې په دې وراني کې لاس نه لري یا داسې څوک نشته چې کابل او پېښور جوړوي بی کورشی چی سوک پا بی درکو پسی گرزی دران خلق سپکیگی چی پا سپکو پسی گرزی زما دا قام دا کمی بدبختی با در توایما چې څوک را ظلم کیږي پټو پکو پسې ګرځي د زرکو د کونتر ښکار د نورو مشغله شوه زما د غرونو باس په توت خورکو پسې ګرځي سلا کوي جرګ کوي غونډيږي تندرونه سوق جاله یا سوق جاله جوړوي ځان لا پټکو پسې ګرځي د هغه غرڅنۍ غړۍ مې هغسې پزړه ده لا هغسې مې فکر په کونجکو پسې ګرځي د ښکلو په سینو کې بې غرضه زړونه ګوري صابر بلا وهلی دی په ورکو پسې پکاته کاته مسترګي پخاتشي چې خبر دې دراتلو را باندې وشي ګوره تارا باندې کمې کوډې وکړې کپخپو درزنی درومما زړه مې نشي ته خو زمانه لاړې مرور شوې دا زما یاري دې هم ګوندې په زړه شي چې دیدنه د محبوبو کوم تازه شمه لکه کښت چې په باران سره وبشي د خیار بیلتون د ستونې پرې کول دي په یرغ بستونه چیرې پرې کاوه شي د خپل یار د جدایۍ هسې کار دی لکه سا چې د وجوده په واته شي